ایمان خکارک ابراهیم خلیل الله علیه السلام تلوت علیه السلام دالوت د ابراهیم خلیل الله علیه السلام ورارک د هاران بن آزر زویو او هاران د ابراهیم علیه السلام ورورو نو دا د هغه زویو نو دا د ابراهیم علیه السلام وراره جوړېدو خدای مرستو زمانه کې الله نبی او رسول ګرځولې نو د فآمن معنا دا نه ده چې ګین دی وخت پورې دی په کفر کې اوسېده ځکه د الله انبیاء علیهم السلام قبل النبوه هم په حالت ایمان کې وي خو چونکې د غیب و علم دا خو د الله نه علاوه بل چا سره نه وي نو ابراهیم خلیل الله علیه السلام ته د دې نه وړاندې ده د ایمان خپل اظهار نه و کړی نو چې اظهار یې ورته نه و کړی نو دوی ته هم دا پته نه وه چې ګین دا زما ملګری دی او که نه دی خو چې کله د ایمان اظهار وکړ نو پته ولګېده چې ابراهیم خلیل الله علیه السلام سره د دغې علاقې د نارینه و نه یو دا هستی لوط علیه السلام ملګرتیا کوي په دې دین حق کې نو صرف په نارینه و کې دا یوه هستی وه چې دوی د دغې علاقې عراق نه د لوط د ابراهیم خلیل الله علیه السلام ملګرتیا وکړه او په زنانو کې د ابراهیم خلیل الله علیه السلام بیبی هاجره رضی الله عنها وا چې هغې هم ملګرتیا وکړه د ابراهیم علیه السلام د هغوی په دین کې هغه دین وحی دین توحید یې ومنه چې کوم ابراهیم علیه السلام خورول غوښتل نو دې دونه خوارو محنتونو کې صرف دا درې کسان دي ګوره ډېر کرتې خلک دا وایي یاره که دا مسله حقه وای دا دومره ډېر خلک یې ولې نه مني عزتمندو دا یاد ساتی الله ویلی وقلیل من عبادی الشکور ډېر کم زما د بندگان نه شکر گزار وي او ډېر کم خلکو کې داسې وي چې هغه د الله او رسول خبره باندې پوهیږي او د هغې قدر او احترام یې په زړه کې وي اکثریت خلق چی دی نو اغی په حق باندې ډیر کم پویږي او حق باندې ډیر کم عمل پیرا کیږي دی وجنا الله عز وجل هم فرمایلی ان تطع اکثر من فی الارض یضلوك عن سبیل الله کچری ته اکثریت پس روان شي زمکه باندې چې کم ډیر خلق وسیږي او چې دا دومره ډیر نه پویږي او دی پس زی نو تا بد الله د لارې نه واړی ګوره دی وجنا موږ تاسو باندې اکثریت په ځای باندې د دلیل اتباع کوو او دلیل ما قال الله وقال رسوله کم چې الله ویلی دا الله رسول ویلی قرآن کې راغلی یاد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرامین حدیث مبارکه کې راغلی نو په اسلام کې دغه دلیل دی چې په دې کم ثابتی کاغه په دې دنیا کې یو قسم نه مني نو موږ تاسو به منو ځکه هم دغه زمنګ د ایمان تقاضا ده او کده دې خلاف وی نو کدا ټول دنیا د هغې په منلو اتفاق کوي موږ تاسو به نه منو ولې ځکه دلیل همدقه قرآن و سنت دی موږ تاسو لا